یو دو شعرونه ملت مخ کې ډالې کوم ارشاد په څوک چې مور پلار خفکی جون کې بس خو ویني وا څوک چې مور پلار خفکی جون کې بس خو ویني چرون به خوب مين یو کنا هغه چې خوب ویني سبب وي وا ډیر ښه هغه چې خوب ویني سبب وي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن د خیبر پختونخوا یو داسې نوموړی شاعر خیر محمد صابر سره بستاسو ملاقات من کوو چې ان شاء الله هغه سره ډیر د ادب حوالے سره او ډیر داسې نوموړ نوموړ او خسته خسته نظمونه شعرونه او داسې نورې ښې ښې کړۍ ورسره شته. خیر محمد صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خیر محمد صاحب څنګه طبیعت مو بخیر؟ الحمدللہ. جون څنګه تیری کی؟ خیر محمد صاحب خیر بس الحمدللہ ما شاء الله ما شاء الله. نو زمنګه کم کتون کی چي دی او کم لیدون کی دی هغه ته با تاسو نن څاور وای نو ما وره چې سو تاسو ته کوم شعر نه غزل دی؟ ها ما یو خو غون ته غزل دی زمنګ دی کتون کو تورول دی ډیره بخښنه. خیر محمد صاحب بسم الله بسم الله الرحمن الرحیم. یو لنګ بهر غند غزل دی ول ورته دا و ها ارشاد او نه شاعر نه ادیب نه عالم نه خطیب نه شاعر نه ادیب نه عالم نه خطیب دا فریاد د سوي زړه دی زه یې لیکم په ترتیب. ډیر لا علاج می د زړه رنس شو حاجت نشته د طبیب. ډیر ښه ډیر ښه صابر صاحب. چاته وکړم فریادونه کړوي مې خپل نصیب او د زړه کورې زما وران کو نور نو څه غواړي رقیب. د زړه کورې زما وران کو نور نو څه غواړي رقیب اول غم د خپل ځان جاړم بیا د بل خوار او غریب. ډیر ښه صابر صاحب. او د زړه باغ مې خزان لوټ کو نه ګلشته نام دلیب. ډیر ښه زه خیر محمد د شاعر په ژبه حقیقت وایم. ډیر ښه ډیر ښه صابر صاحب ارشاد ارشاد. نو بل غزل به راته وړاندې کړه داسې خسته غونته غزل راته یو بل مړاندې کړه. وی قتلېږي ارمانونه حسرتونه په جڑا شي. ډیر قتلېږي ارمانونه حسرتونه په جڑا شي د چاو د چاو د شوندو پر هرونه په جڑا شي د چاو د چاو د شوندو پر هرونه په جڑا شي پر هرونه په جڑا شي. ډیر ښه ډیر چې کلم یادونه ملمانه شي ستا جانانه. ډیر ښه چې کلم یادونه ملمانه شي ستا جانانه زما د زړه کندرې دیوالونه په جڑا شي. ډیر ښه ډیر ښه ډیر لا زما د قام بچي به څنګه لاړ شي مخ وړاندې. زما د قام بچي به څنګه لاړ شي مخ وړاندې چې قلم په وینو سور شي کتابونه په جڑا شي. ډیر ښه ډیر ښه صابر صاحب دا کړی راته یو پیره بیا وای مننه. زما د قام بچي به څنګه لاړ شي مخ وړاندې. زما د قام بچي به څنګه لاړ شي مخ وړاندې چې قلم په وینو سور شي کتابونه په جڑا شي. ډیر ښه ساجب نظاره مې بیګا خوب کې ولیدلې. ساجب نظاره مې بیګا خوب کې ولیدلې یو ستوره شهید شوی اسمانونه په جڑا شي. ډیر ښه ډیر ډیر چې په کور باندې څوک مړ شي نو ابي دادا یې جاړي. چې په کور باندې څوک مړ شي نو ابي دادا یې جاړي. چې په کور باندې څوک مړ شي نو ابي دادا یې جاړي په سنگر باندې چې مړ شي نو قانونه دي. ډیر ښه ډیر ښه صابر صاحب ډیر ښه ډیر دا څنګه زمانه راغله مخلوق حیا لاړه. دا څنګه زمانه راغله څنګه زمانه راغله مخلوق حیا لاړه چې ګوري زمانه ته تیر وختونه په جڑا شي. ډیر ښه ډیر ښه صابر صاحب مهرباني وکړئ بیا وایئ دا شعر. دا څنګه زمانه راغله مخلوق حیا لاړه. دا څنګه زمانه راغله مخلوق حیا لاړه چې ګوري زمانه ته تیر وختونه په جڑا شي. ډیر ښه ډیر او خیر محمد پکې اکثر د سوي زړه خبر استای. خیر محمد پکې اکثر د سوي زړه خبر استای. خیر محمد پکې اکثر د سوي زړه خبر استای غزلونه چې پیږي کې قلمونه په جڑا. ډیر ښه ډیر ښه صابر صاحب ډیر ښه. دا یو بل غزل به چې وړاندې کوم وي چې په خپل پاتې شو نن زو جانان یو بلتا. چې په خپل پاتې شو نن زو جانان یو بلتا. چې په خپل پاتې شو نن زو جانان یو بلتا حس شو موږ په لکه دواړه ګونګیان یو بلتا. ډیر ښه ډیر ښه ډیر زو جانان چې دواړه یو ځای کې کینو کله. زو جانان چې یو ځای زو جانان چې دواړه یو ځای کې کینو کله خلق بسوي چې ناز به بوتان یو بلتا. ډیر ښه صابر صاحب
دواړه مونږ یو بل نو او دومره لري لري دواړه مونږ یو بل نو او دومره لري لري مونږ دواړو چیغې وکړې د خپل ارمان یو بل ته. ډېر ښه صادر صاحب ډېر هغې وې دلته راشه دواړه واده کوو نن. هغې وې دلته راشه دواړه واده کوو نن. هغې وې دلته راشه دواړه واده کوو نن. دواړه نږدې به کو خپل وکړي نن ځان یو بل ته. ډېر ښه. هغې وې دلته راشه دواړه واده کوو نن. دواړه نږدې به کو نن خپلو کې ځان یو بل ته. ډېر ښه صادر صاحب. دا یوه کړۍ ده ډېره زړه پورې ده. ستا قدرتی سره شوي زما شي سرې په جړه. ستا قدرتی سره شوي زما شي سرې په جړه چې مخامخ شي ستا لبان زما چشمان یو بل ته. ډېر ښه صادر صاحب. یو پیره بیا ارشاد وکړه مهرباني به. ستا قدرتی سره شوي زما شي سرې په جړه. ستا قدرتی سره شوي زما شي سرې په جړه. ستا قدرتی سره شوي زما شي سرې په جړه چې مخامخ شي ستا لبان زما چشمان یو. ډېر ښه ډېر ښه. او زه خیر محمد صاحب کوي منی را سره. زه خیر محمد صاحب کوي منی را سره. زه خیر محمد صاحب کوي منی را سره. راځه نن جوړو کو د خدای قران یو بل. ډیر ښه ډیر ښه. خیر محمد صاحب سب تاسو ډیر زیاته مهرباني. او اخره کې زموږ د کتونکو ته یو پیغام ورکړي چې انسان څنګه ژوند تیر کی او څنګه د ژوند معاملات وکړي. د ژوند خو انسان لنسی په کار دی چې ښه ژوند تیر کړي. لکه مرګ هم شته دی چې یو سړی سبا مړ شي نو لکه چې څوک ورسره وروسته بد ونه وایي ښه ووایي. ژوند خو ښه په کار دی او ښه ژوند سره چې کوم دی ډېر ښه اخلاق تړلي دي ښه معاملې تړلي دي. ډېره لا ډېره لا. دا موږ سره و خیر محمد صابر صاحب چې تاسو ته خپل لاس باندې لیکونکي شعرونه ووي. او ان شاء الله خیر محمد صابر سره به بیا مونږه ستاسو لپاره ملاقات کوو. خیر محمد صابر سره به مونږ ملاویږو. او خیر محمد صاحب نه پتلو تلو کې مونږه خیره کې یو کړی نه مورو ارشاد. خیر محمد صاحب دا یو لن بهر غند غزل دی. او یار می اوچت شان لري خو لکه شاهان لري. یار می اوچت شان لري خو لکه شاهان لري. یار می اوچت شان لري خو لکه شاهان لري. راکاږي ځان ته زړونه ډېر سا عجب چشمان لري. راکاږي ځان ته زړونه ډېر سا عجب چشمان لري. خوړل د منګرو په شان زلفې خماران لري. ډېر ښه صادر صاحب ډېر ښه ډېر ښه. او شاتو نه خواږه و ډېر ښایسته شکر لبان لري. شاتو نه خواږه و ډېر شاتو نه خواږه و ډېر ښایسته شکر لبان لري. مؤمن بنده جنت کې ډېر حوري او غلمان لري. ډېر ښه صادر صاحب ډېر ښه. او ټول مسلمانان په مر خ کامل ایمان دي. ډیر ښه صادر صاحب. یو پیر بیا او ټول معنا دي ټول مسلمانان په مر خ کامل ایمان لري. او شفاعت له خیر محمد صاحب نبی اخر زمان. ډیر ښه ډیر ښه. ماشاء الله ماشاء الله. مننه لږ ډیر. ان شاء الله نیکسټ پروگرام کې به موږ تاسو ته خیر محمد صابر صاحب نوې نوې کلامونه اورو. ډیره مننه ډیره مننه تاسو موږ له ټیم راکو. ډیره زیاته مهرباني. ان شاء الله موږ تاسو ته خسته خسته پروګرامونه او خسته خسته غزلي او خسته خسته شعرونه مخې ته راوړو. حاضر ست. السلام علیکم.